بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دل سبحانه وتعالى بتوفيق سرى د دې علمي او ایماني مجالسو د سلسله روانه وه. په هغه سلسله کې نن زموږ شپاړسم نمبر نشست او ناست ده، او الله سبحانه وتعالی دې توفیق راکړي چې دا سلسله سرته په خیر سره ورسو. که مونږ نن سبا خپل ښی طرف ته وګورو، ګس ته وګورو، مخې ته وګورو، شا ته وګورو، نو د الله سبحانه وتعالی نافرماني، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نافرماني د ځای په ځای روانې دي، او په قسمه قسم طریقو سره. د هغې د لاسه د دې ګناهونو د ډېروالي د لاسه، د دې نافرمانیانو د ډېروالي د لاسه، د الله نه د لرې کېدو د لاسه، د الله او د پیغمبر د احکاماتو د نه منلو د لاسه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقې د پرېښودو د لاسه، قسمه قسم شرونه، مصیبتونه، فتنې هغه راښکاره شوي دي. فحش کارونه ډېر شوي دي، منکرات ډېر شوي دي، قبایح ډېر شوي دي، د هغې د لاسه زړونه سخت شوي دي، او خلکو د خلکو توجه د هغه څه نه اوړېدلې ده چې د څه دپاره الله پیدا کړي دي، او نښتې دي په هغه څه کې چې څه الله د دوی دپاره پیدا کړي دي. ګناهونه، روغې روغې علاقې، روغې روغې آبادۍ تباه کوي. د ګناهونو د لاسه ظاهري او باطني نعمتونه چې دی دا ختم کړی شي. د دې ډېر د دې ګناهونو ډېر بد انجام دی. د دې ګناهونو په وجه باندې قسمه قسم عذابونه راکوزیږي د اسمان نه، او د دې د لاسه برکتونه ختمیږي، د دې د لاسه شرونه راځي، د دې د لاسه فتنې او فسادونه جوړیږي، او بلکې په دنیا او په آخرت کې، په دنیا او په آخرت کې داسې بیماری نشتی او داسې شر نشتی چې د هغې سبب دې ګناه کول نه وي. دا څومره شرونه چې تاسو وینئ، او دا څومره معنوي بیماریانې چې تاسو وینئ چې هغه د ایمان سره تعلق ساتي، او په هغې باندې دا بس خلک بیماران شوي دي، او دا زړونه دې ټولو یو بنیادي وجه هغه ګناهونه کول دي. هغه په دې منکراتو کې نښتې دي، هغه په دې فواحشو کې نښتې دي. څومره چې په دې ګناهونو کې سړی وردننه کېږي، دومره د دې ګناهونو هغه اثرات په ده باندې راښکاره کېږي، او د ګناه ډېر بد اثر وي. بیا د ګناه اثر صرف په دې فرد باندې نه وي چې صرف د چا چې ګناه وکړه په ده باندې اثر دی. مسله بیا د دې نه غټه دا ده چې د دې ګناه د لاسه بیا په مجتمع او په معاشره باندې
اثر پریوزی. گنانگر سڑے سری پخپل نه خرابی، کم سڑے چی دا اللہ دشمنی کئی، دا اللہ سر دشمنی کئی والعیادو باللہ، دا اللہ نا فرمانیانی کئی قسم قسم او گناونا کئی او دا یوی گنان مخناڑی، پا دی انسان بنا دا گناونا دیر بد اثرات رخ کارکی، دیر بد انجامی دا گناونا. خو که صرف دا بد اثرات پا دوی بیم دا یو خبرو و دا دی گنانگر دلیسا دا دا پا دی کورنی بانی بم بد اثرات رخ کارکی، پا معاشره باندیم بد اثر کی، پا قوم بانیم بد اثر کی، پا ملک بانیم بد اثر کی. نو دا گناونو اثرات صرف پا افرادو بانی نیدی بلکه پا معاشره باندیم دی، پا قوم بانیم اثر که، پا ملک بانیم اثر که. پا دی موضوع که انشاءاللہ او پا دی ناسته که او پا دی مجلس که و منگا آغا اثرات بیانو چی آغا دا گناه دلاس پا فرد بانی یا پا معاشره باندی رخ کاره کی. او مقصد بزا منگ دای دا گناه نا یراول، دا گناه نا چی داخل کویری یا پریری، دا گزا منگ مقصد دی چی او گره رو را او گره خور، دا دی گناه سوم ربط انجام ده، سوم ربط اثری ده، یا پتا باندی سریب او یا ستا پا معاشره باندی او ستا پا قوم و پا ملک باندی. نو دا دی دلائی سبا دا او ریدون که لیدون که دی بوهی ریگی چرا دا خود گناه دیر بط انجام ده، دا خود گناه دلائی سبا زمان دنیا هم تباکی گی و زمان آخرتم تباکی گی، زم تباکی گم زمان کورم تباکی گی، زمان معاشرم خرابی گی، زمان ملکم خرابی گی، زمان قومم خرابی گی. نو که دیشی که چرت دید لسه زر را جوندیشی و دا گناونه پریدی او دا اللہ سبحانه وتعالی دا نافرمانی نلانس واخد. دا مقصد دیزه که ما دا موضوع غرکڑا او دارت مناسب کارش وزه که جی لکه سنگ چه اللہ پا قرآن کی ویلی دی ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس، پا وچا و پلم دبان دی فساد عام شوی دا اللہ وی او رخ کار شوی دی دا خلکو دا کرو دلیسا دا غصد دلیسا چی دی خلکو کری دی. نو نن سبا چی منگ هر طرف تو گورو نو دا اللہ نافرمانیانی عام شوی دی، دا پیغمبر نافرمانیانی عام شوی دی، گناون عام شوی دی، تر دی چی آغا طولگی چی اغوی لازان تا دینده روی او اغوی پا گیر دین دا اوکی اغویم دا دی بازو گناونو سر دا شوی دی او دا گناو تا دا سرس گناه نخ کری، بلکه دا کم سڑی چیزان تا دیندار روی دیل بیا لگ پا دوکه کم پریواته ری چینی زجی دیندار اما دا گناه ما تا سنوی ز خیر دی ز خواستیم پینزه وقتمونس کم گیره می پریخو دیده پینسی ما دا گیتون بردی مسواک استعمالو ما نو دا گناه با مال دومر نقصان نره که زمان دا پارا با بگی سگونجایی شی رده دا سو چی چی دا عوام خویو بلکل تباشو زمان دا پارا خیر دی دی الٹا پا دوکه کی پریواته ری او دا یقیناً لوی دوکه دا، بلکه کم سڑی چی دا دین نخبری او کم سڑی چی دا قرآن و حدیث دا احکاماتو نخبری دی چی دا اللہ نافرمانی کئی نو پا دبان دی بد اثر دا دی گناہ آغا چا باندی دا بد اثر نزیادی چی آغا عام انسان دی او آغا دا اللہ دا قرآن نا او دا پیغمبر دا حدیثون دومره خبر نوی. عام مؤمنان چی کم دی عام مسلمانان دوی چی گناو کی دا یو شن خبره دا او چی یو سڑی چی دعوه دا دین داری کی او داوی چی زب قرآن باندی پوه موزب پا حدیث باندی پوه موزب دا علماء سرکینم پاسم دی چی گناو کی دا بل شن خبره دا دوانا یو شن ندی یو سڑی خبر دی یو سڑی ندی خبر دا کی دی نشی چی دوانا دی یو شنی دا کم چی خبر دی دا دا بیا سزام سخت دا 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 گناه انجام بیا دیر بدی دا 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 گناه انجام آغا بیا دیر بدی. پرون میو یو واقع کتا دی امام ذهبی رحمه الله غریبان ذکر کردی دا دیو کس تذکیره کوله چی آغا
د قران حافظو، د قران حافظو، قران وتيادو، خو بس په دغه ګناونو کې او په فحش کارونو کې ولیاذ بالله ورننوته، د هغې د لاسه بیا مرتد شو. نو بیا چا ورسره ملاقات وکړو، په علاقې کې ولیدو، پېژندوی چې لږ دغه پلانې دی، هغه قرآن چې ورته یادو او ته خبر و چې دغه درس نه وتې. نو هسې تپوس چې ته وکړو هغه قرآن دې ته یاد دی که نه؟ تاته خو قرآن یاد و که نه؟ اوس ته خو دین دې پرېښودی ده، خو څه آیتونه دې ذهن کې شتي وي چې یو آیت مې هم ذهن کې نشتي سوای د یو آیت نه: ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین. الله وی دا کافران به دا ارمان کوي چې جهنم ته لاړ شي، لو کانو مسلمین، ارمان چې دوی مسلمانان وای. دته هم دقه یو آیت یاد دی چې ارمان زه په خپل دین باندې وای. دا نه چې د قرآن قاري دی بس دی جو د اسمان نه، اسمان نه راکوز شوی دی، او قاري صاحب خیر دی کار ګناه کوي، او دا مولوي صاحب، دا شیخ صاحب. په کار دا دی چې موږ په خپل ایمان باندې ډېر زیات ویریږو. زه خو خپل ځاني دا قسمه واقعات چې واورم، نو ډېر لوی فکر او سوچ مې پیدا شي چې زموږ اخري انجام به څنګه وي. کله دې سوچ کې پرېوځم چې داسې نه، هغه حدیث کې راځي چې الله په یو فاجر او په یو ګناهګر انسان باندې هم د خپل دین مرسته کوي. کله مې زړه کې دا سوچ راځي چې یاره ګناهګر خلک یو، او الله رب نصیب دې دین مرسته کوي. دا قسمه خبرې په زړه کې راتله، دا د مسلمان سره تړلی شوې خبرې دي. او څوک چې په ځان باندې مطمئن شو چې نه زه به دا تباه دی، دا زه ټکی نه ډېر خطرناک دی، چې زما ایمان به ګډوډ شي، زه قاري صاحب، زه د شیخانو په مجالسو کې ناس پاس، زما ایمان به ګډوډ شي، زه چې درسونه او بینونه اورم زما ایمان به ګډوډ شي، زه عالم، زه مفتی، زه شیخ صاحب، او زه پلانې او زه علانې، زما ایمان به ګډوډ شي. دا سړی تباه دی، دې دوکه کې پروت دی. په ایمان باندې یرېده پکار دي. لکه دې نږدې ورځو کې ما تاسو ته هغه واقعې د بس صحابه کرامو بیان کړې که نه، چې صحابه کرام به په ځان باندې یرېدو د منافقت نه، یریدو به د څه نه؟ منافقت نه. موږ کې کوم یو کس دا یریدلی په ځان باندې د منافقت؟ بلکې که چاته دې نصیحت وکړو چې دې خپل ایمان مراجعه وکړه، نو داسې برک بروک به شي. ولې وایي سي چل دی، سي چل دی زما ایمان له چې زه مراجعه وکړم؟ ستا د ایمان نه وایي زما ښه دی. چاته نصیحت هم نشي کولی د پښتنو ته چې دې ورته ووایي الله دې تا له هدایت، الله دې وایي تا له هدایت درکړي، ما له سي چل دی ولې؟ یعنی مطلب دی چې زه هدایت ته محتاج نه یم، زه داسې په نیغه لار روان یم. نو ګناه معمولي مه ګڼئ، د دې ګناه اثر یې اثر، او هر څه پرېږده. که په دنیا کې دې ولې څه اثر ونه لیدو، نو ګوره په قبر کې هم اثرات راښکاره کېږي. صرف دا نه دی چې یو سړی دا وایي، کېدی شي یو ګناه اثر ته ظاهري نه ویني، په زړه به یې زړه کړی اثر، خو دې به ته خبر نه یا توجه به هغه طرف ته نه وي. په زړه به یې ولی اثر کړی، په ایمان به ولی اثر کړی. بس دا پوره ده کنه چې په ایمان یې ولی اثر وکړو، دا ټوله لوی نقصان نه دی. او نه دا بس اله د ګناه اثر مني چې یو ښکاره خبره ویني ویا ووجي، او دا د ګناه نقصان دی. نو کله اثرات په قبر کې راښکاره شي، دا موضوع همدغه ده، د ګناه اثرات په فرد او په معاشره باندې. فرد او معاشره، یو کس باندې څه اثرات دي، او په ټوله معاشره باندې څه اثرات دي. نو کوم اثرات چې موږ ذکر کوو د ګناهونو ده، او کوم آثار چې به ذکر کوو د ګناهونو، نو دا به فرد او معاشري دوانو ته شامل دي. بس پکې په فرد دي، او بس پکې په معاشره باندې دي. د خپل موضوع شروع کوو، او بعض آثار
او اثرات د ګناونو هغه به ذکر کوو. اولنی خبره خود دا یاده که یو دا ولیکئ ځان سره چې د ګناونو د لاسه انسان د علم نه محرومه کیږي. د ګناونو د لاسه انسان د علم نه محرومه کیږي. دا واضح خبره ده. په دې باندې اثار د سلف هم ډېر دي، د هغوی نه پکې اقوال نقل دي، خو زه درته د خپلې تجربې خبره کوم چې خبره ښه یقیني شي. زه درته د خپلې تجربې خبره کوم. ګناه خو موږ ټول کو ګناهګار یو، کمزور یو، خو کومه ورځ چې ښکاره ګناهونه او یا یو لویه ګناه او نافرمانی د الله وشي، نو زه په خپله دا تجربه خبره، زه په خپله د هغې اثر هغه محسوسوم. بالکل درته یقیني خبره کوم زه محسوسوم. که چې قرآن مراجعه کوم زه په دغه ورځ، او ما کوی چې موږ ټول کمزوري و ګناه، ومن ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط. هغه څوک دی چې د سره ګناه نه ده کړې، او هغه څوک دی چې صرف نیکې نه کړې. خو کومه ورځ چې زموږ نه کوتاهیانې ډېرې وشي، نو زه په خپله هغه اثر محسوسوم. یا دې په شکل کې چې د قرآن مراجعه کوم، غلطیانې به نه ډېرې راځي، دا ما په خپله محسوسه کړې. د قرآن مراجعه چې کوم، په فکر نه غلطیانې ډېرې راځي. او په دې زړه کې ځان ته ووایم چې اشاقه کوتاهیانې ډېرې شروع کړې، حال دې دغه دې ته وګوره قرآن کې دې څومره غلطیانې راغلي. دا بیا ضمیر مې ملامته کوي. او کله داسې چې یو مسله قبره ته یادوي، ښه اسانه مسله، هغه مې یکدم د ذهن نه وځي، بیا نه راځي ذهن کې. نو پسې کله نا کله کتاب واپس وګورو، یاره کتاب وګورو دا مسله واپس ځي، چې کتاب وګورو ښه دا مسله وه محسوسوم. بیا زه دا خبره چې دا د کوتاهیانو د لاسه او د الله د احکاماتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احکاماتو خلاف ورزي څه چې کې شوې ده، دی انجام دی. بل ما دا خبره محسوسه کړې ده چې کله انسان په دین کې کوتاهیانې ډېرې کوي، نو ده ته د عبادت توفیق نه ملاوېږي. یعنی په دغه ورځ تهجدو ته راپاسېده ګران شي. دا زه تاسو ته هغه خبرې کوم لکه ما تاسو ته وویل چې په دې باندې د سلفو ډېر اقوال دي. خو راشه داسې خبره به وکړو چې بالکل یقیني، یعنی زه درته خپل احساسات بیانوم چې په کومه ورځ دې د الله نافرماني وکړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، یا دنه کوتاهیانې ډېرې شوې، تهجدو ته نه شي راپاسېده، خو د لویه سزا ده. دغه شان نفلي مونځونو توفیق به ته نه ملاوېږي، دعاګانو توفیق به ته نه ملاوېږي، د دین د زده کولو او د دین د بیانولو هغه توفیق به ته نه ملاوېږي. عبادت ته به د الله نه پرېږدي، خو دا لویه سزا ده. د یو څو ورځې مخکې ما په دې باندې خبره وکړه، نو دا د سوچ خبره ده. پته نه چې تاسو به دا محسوسه کړي که نه به، خو زه خو دایم چې انشاءالله تاسو ټول به زمانه غوره یې په دې باب کې. او زه خو کمزور ځان خو ښه کمزوری ګڼم. زه کوتاهیانې زمونږ نه کېږي، او تاسو به انشاءالله زمونږ غوره یې، نو کېدای شي تاسو دا خبره نه محسوسه کړي، خو ما خو محسوسه کړې ده. ما خو محسوسه کړې ده، او ښه مې لویه تجربه شوې ده دا خبره. او بیانوم اکثر ملګرو ته، او کور کې هم وړو ته هم کله ناکله بیان کوم چې وګوره نن د دې عبادت توفیق ما ته میلاو نه شو. هسې نه ده، خو زه چل بهی که نه، موږ کې مشکل لري چې بیا خبره نه لټوو چې دا ولې داسې وشو، ولې دا کمی راغی، ولې زما په دې عبادت کې کمزورتیا راغله. سې چل خو بهی که نه، موږ هغه نه لټوو. او سبحان الله،
لکه د عباس موږ لیدلي دي کنه اوس روزانه یو نیم سلیه لګټي مثال او یو ورځې سلیه له وګټل نو ټوله ورځ به دقه باسي اخر ولي بس بسي ها اخر ولي یو سړی د دکانې د تجارت دی روزانه د 2 ریالو سامان دې نه خرسي یو ورځ د 1 ریالو نو دې به د شپې بیا ناسي اخر ولي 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 نن د 1 ریالو سامان خرڅ شو څه چل دی د دکان کې چې رقم کس ناسي دې سګلا خو نه رکړي زمونږ په دې سامان کې څه نقصان خو نه دی کېدي چې راځي داسې خلک نه راځي او ګوري به یو خبره او بله چېرته ته ناسي دا سوچ دې کړی دی چې زما په دې عبادتو کې چې کمی راځي او دا زما د ایمان چې کمزوری کېږي او زما نه چې دا علم یېریږي او دا علم چې زما په دې ذهن کې نه کښېني د قرآن د تلاوت توفیق ماته نه میلاویږي د علمي مجالسو کې د ناستې توفیق ماته نه میلاویږي د شپې د تهجد توفیق ماته نه میلاویږي اخر ولې چا چې دا سوچ کړی ه نه دی کړی بس هي تجود دي نن مو نه کړو خبره قد پښو درس ته نن لا نه لم علم دې از دې نه کو بس قطب اذکار دي دعاګانی دي عبادت دي الله رزق کول دي و مې نه کړو خبره ختم بس د دې الله نه د لری کس دي بي دي نه دقه خبره ده بس خبره ختم شو چې الله ته نږدې نو هغه کینی سوچ کې اخر ولي ولی سی چل بل د یری خبره ده ده د ایمان په کتر روان دی ولی د یری نشی کې دی چې د سینې چې بالکل کتل شي ما تاسو څو او د صرف حافظ زهبی رحم الله د کیسې نه ده بیان کړي دي سي ډيري کیسې علما و بیان کړي دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو ته جګه نصرانی راغې کیسې ته معلومه ده کنه اسلامي قبول کړه يسوع رجي وحي مولي كلا وبيس شو بيا مرتد شو دي دي پیغمبر سره ناسو او تازه وحي رانا زيلي دا او دبكي باز دي كلي موا او بيا مرتد شو نتي دي سي شي زن دي دا سي مضبوط داگه دي كده دي جنا زن خراب پيگا ما دا ايمان چه کمزوره کیگه و کمزوره کیگه و روان ده پکتا و روان ده پکتا دا یاره نشته چې کېدی شي یو ورځ بالکل په کته لاړ شي بالکل ختم شي به به سره څه کي او زما و تا سره خو د هر څه نه قیمتي هغه د ایمان دی که ته وایې چې زه غریب یم د غریبۍ سره ګزاره کېږي سوال به سړی په روډ کې وکړي او به ګرځي په کورونو باندې ځان له به ډوډۍ راټوله کړي یو څو کالې دې مړ به شي غریبۍ ختمه شو که بل پرز الله دې په تقدیر کې همیشه لپاره غربت لیکلې نو خو یوسو کله غریبي به تیرې کې سوال به وکړي یوځي کې بلځي کې نوړی به وخوري دلته به وخوري دلته به اوبه وڅکي څه ګزاره به وکړي مړ به شي خبره به څه شي که نه تکلیف بیا مې قبر کې قبر کې غریبي به ختمه شو خو د دې ایمان دا مسله په دې باندې به د قیامت په ورځ فیصله کیږي د جهنم او د جنت فیصله په دې باندې کیږي نو په دې کې څوک نشي ویلی چې جی ګزاره به وکړو او جی خیر دی نه دنیایي مسلو کې به ګزاره وکړو ډېر نیکان خلک د دنیا نه تللي دي ډېر چې د هغوی سره د اغوستو دپاره برابر لباس نه و پخپله د امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله عنه باره کې دا خبره ډېره مشهوره ده د عوامو تم معلومه ده سم مشهور ده چې داګه په کپړو کې به ټانکی لګېدلې وي ابې ګنډلې وي زه په زه چې امیر المؤمنین په شان انسان د عمر بن خطاب په شان انسان دنیا کې د قسم لباس واچو نو که مو ته څه غربت تیر کو سکی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم داګه مخ کې لاړ شي یا داګه نشاته لاړ شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ کتاب الرقاق کیسه نسویلو بوزک یادم دی کنی کتاب الرقاق کی امام بخاری
په دې خبره باندې باب راوړو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند څنګه او د صحابه کرام به په کې حدیثونه راوړو چې عائشه رضی الله عنها وی وی میاشتې به تېرې شوې، سپوږمۍ به راوخته، بیا به د بلې میاشتې هغه راوخته او د بلې به هغه راوخته، او زموږ په کور کې به اور ونه لګېد. دغې څنګه حدیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړ او چېرته په مړه خېټې ډوډۍ نه وه خوړلې. نو که موږ ته لږ مسایل تیر کړو په ژوند کې هېڅ خبره نه ده، ها خو دې کې ګزارنه کېږي د ایمان په مسله کې. که رزق کمزوری څه خبره نه ده، خو دا څوک نه شي ویلی چې ایمان کمزوری څه خبره نه ده. دا لویه خبره ده، دا لویه خبره ده، ایمان دا مسله. خبره زمان اوږده شوه، خو دا اهم نصیحت و ده نن سبا د حالاتو مطابق چې وروره لږ د شپې کېنه او سوچ کوه چې آخر آخر ولې اخر ولی د دنیا په باره کې نه، خو ته سوچونه کوې په مخه اخر ولی د دین په باره کې. او ما خو درته خپله خبره وکړه چې زه خو محسوسومه دا خبره، کوتاهیانې چې رانه کله وشي نو زه دا خبره محسوسوم په دین کې، په دینداری کې او د علم په باب کې. قرآن په مراجعه کې رانه ښه غلطیانې به راځي. معلومه مسله د یو صحابي نوم، د یو راوي نوم چې ښه مې په ذهن کې ناسي هغه رانه هېر شي، او د بعضو عباداتو توفیق به راته میلاو نه شي. هنو په دې کې هغه مشهوره خبره ده کنه، د امام شافعي د هغه په دیوان کې داشتی، دیوان الامام الشافعي، اگر که بعضو علماو په دې باندې خبره کړې ده، یعنی نسبت هغه ته کمزوره ده، خو مشهوره د امام شافعي نه مشهوره ده چې د امام شافعي شعر دی، وجي شكوت الى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي. إمام شافعي ويخبل أستاذ إمام وكيتمي شكايته كدسة حافظي ما كم زوري شير أو دي سيلازي ده إمام شافعي بسيرتك چي ده بيو پر پارا دي سوكا تتبا يهدوها لك دي سيبا كتو كنا ناشي بروان واشي بس ختم ده بيانر علي دي سيبورا وبيدش. نو بیا د وخت تېرېدو سره داسې شو چې دوه پیرې به یې کته، نو بیا هغه استاذ ته شکایت وکړو، حافظه مې کمزوري شوې. الله دې رحم وکړي په امام شافعي باندې راشه، چې موږ ورته ویلی راشه زموږ وګوره، موږ په کلونو باندې یو ټکی واړه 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 بیا رانه ویری، او ته په دوه پیرې پاڼه ګوره، یو پیر پاڼه ګوره یا دیږي راته، بیا هم ته حافظه مې کمزوري ده. استاذ ته حافظه مې کمزوري ده څه وکړم؟ فارشدني الى ترك المعاصي. د اوس امام شافعي ته وایي ګناهونه به پرېږدي. موږ چې دا خبره وکړو چې یاره ګناه د هر چا نه کېږي، او کله چې زموږ نه ګناه وي اخلغه دی له ځان ته شیخ څه بوي د نه ګناهونه کېږي، او دی له ځان ته مفتي څه بوي د نه ګناهونه کېږي. ملک صاحب مخکې وایي چې ګناه خو د هر چا نه کېږي، د ګناهونه پاک څوک دي؟ هغه انبیا دي، پیغمبران دي. صحابه کرامو نه ګناهونه شوي دي چې هغه پیغمبرانو پسې اوچت خلک دي. اوس د امام شافعي دی په هغه څلور امامانو کې یو امام، یو مشهور عالم، یو تقوا دار انسان، د تقوا غر. استاذ ورته ووایي شافعي دا ګناهونه به دې پرېږدي، لږ دا به لږ کم کړي. اوس که موږ چېرته یو شاګرد ته داسې نصیحت وکړو راشي زمون خواله، اول خو دیسی تپوسون والا دیر لگ جی، دیسی تپوسون والا دیر لگ دی چیده تپوسو کی چیره حافظه می کمزو دا مسری نه دیگی ماتا دی با ماتا سا طریقه و نخی چی دا ماتا یادیش دا تپوس والا دیر لگ جی، بلکه دیسی ریقه ممنیشتی یاد شو یاد نجو پتن دری ملگو. ها بازو خلکو تپوسون کلی دیشتی خو اگر دیر لگ جی، نور عمومن دا تپوس بلکه دې سره د ډېرو طالبانو پروا مې نشته، خبره یادیږي نه یادیږي هېڅ خبره نه. درس کې ناسته په مدرسه کې وخت تېرول غواړي، او په آخره کې چې شهادت راته میلاو شي بس خبره ختمه شو. اوس که شاګرد ته ده وایي چې دا ګناهونه دې پرېږده، ښه ګناهونه کم کړه، لږ نو دا شاګرد هم ګوره دا خبره بده ګڼي.
زګی چې هغه ته ځانوم سم یو لوی ولی د اولیاء الله نه ښکاری. خزه چې علم یې زده کوم ما ته زما وشته سوی چې ګرونه پرې ده. امام شافعي ته د هغه وشته زوی وي محمد د ګرونه پرې لږ کم کې. واخبرني بان العلم نور او ما ته دا خبر وکړه چې علم څه دی. علم نور دی ونور الله لا يهدى لعاصي او نور د الله د ګناګارو ته نه ملاوي. دا خبره وکړه بعضو خلکو ما نه دا تپوس کړی ما په دې باندې یو بیان هم کړی و پیر وي موږ ته دا مسلې نه یادېږي د دې څه وجه کېدی شي وجه ډېرې دي په دې کې د بدن کمزورتیا هم کېدی شي د ذهن کمزورتیا هم کېدی شي. یو لویه وجه هغه د ګناهونه دي. د ګناهونه چې کېته علم نه شي زده کولی دا د لزه لیکل در کومه ته چې ګناهونه کې برکت ستا په علم کې نشتی ته په دې علم کې ګټې مرتبې ته نشي رسېدی دا د لزه لیکل در کومه. الله په سوره بقره کې دا خبره کړې ده واتقوا الله ويعلمكم الله. ځان کې تقوا پیدا کې الله برته دروښي په ځان کې تقوا پیدا کې او تقوا ګناه پرېښودو ته وایي. نو د ټولو نه لوی اثر د ګناه هغه څه دی علم نه محروم شي. او زه کتاب شته خبر ذکر کوم د ضحاك ابن مزاحم رحمه الله. الله اکبر. هغه وی ما من احد دي تبكري ما من احد تعلم القران ثم نسيه. چا چې قران یاد کړی دی او بیا تیر شي. چا چې قران یاد کړی او بیا تیر شي یې چې خصوصا دې تاسو چې یاد کړی تاسو توجه کوئ کوم چې یاد کړی چا چې قرآن اول پکې زه یم زه خو ځان ته د نصیحتونو متوجه کوم. چا چې قرآن یاد کو او بیا یېر شو الا بذنب يحدثه لازم به داسې ګناهونه کړي دا کېدلا چې تېر شو. چا چې ضحاکه په دې خبرې داسې دلیل شته کسې لږي ويو دلشتي ما سرقنا. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم الله هر مصيبة توسد الرسي نستاسو دلاسون دكرو دلاسا يعني استاسو دلاسا تاسو بسكري خمديكي كم زكي جي القرآن بدنا يرشي بيدتو ونسيان القرآن من أعظم المصائب أو بمصيبتون كلوي مصيبة دادة جتان القرآن يرشي. نو چې چا د قران صبرخه یاد کړی یی ټول یاد کړی او ته یېر شي یا توفیق ورته نه ملاویږي. بس دسې دي چې دومره هغه قرآن ته یېر شوی دی لکه ما په خپلو سترګو داسې کسان لیدلي پوره قرآن یاد کړی او بیا اړولی هم دی څو څو پیرې او بیا په دنیا کې مصروفه شوي دي مصروفه شوي دي. ما په خپل یو کس پیژندو د پنجاب ما هغه یو سبق ویلو قرآن ما هغه یو یاد کړو بیا هغه دنیا طرف ته ورغو ډیر لوی علمونه وکړو دنیاوی او په غټو هد باندې بهر ملکونو د تلو د انګریزانو ملکونو ته سبق وی دا پنجابین چې دوی دنیاوی تعلیمونو کې ښه تکړه خلک دي. زمون پښتانه سیب دی خبرو ته نسیده د الخور دی او د لنګ ماران دی او دا پنجابیان دی او پنجابی ته وګوره او د دې تور مخې زوی ته وګوره زموږ دا کیسې دي ټولې او هغوی څه کوي هغوی مخکې روان دي. که دیني علم وګوري د هغوی سره علما زموږ نه زیات دي او که لوی لوی علما په هغوی کې تېر شوي لوی لوی علما حق پرسته علما لوی لوی علما په هغوی کې تېر شوي بلکې مکتبه زموږ مکتبې چې ورته ورننوځي
هغه کې به لازم د پنجاب او د اردو د علماو کتابونه ها پراته وي د پسې دلالت کې په علم کې مخکې دیني علم کې او به دنیوي علم کې خوازیر زموږ مخکې دي. نو هغه ملګری لاړ به بهر ملکونو کې او سبق وي چې راغې بیس طریقه باندې زما نمبر را پیدا کړو رابطې ما سره وکړو یو ځای کېښود هلته ملاقات کړو ما زه در به شم زه ورسره مولاوي شم ډېر وخت بعد مونږ مولاوي شو خبرې اترې ګپ شپ روان ما قرآن څنګه ما ته وي چې رښتیا درته ووایم چې د مدرسې نه تللی یم بیا ما مراجعه نه ده کړې نو ما څنګه سره ته یاد دي وایي د سورتونو هغه نومونه را نه ویل شوي دي ډېر ته ښه څه وکتر نو زه ترتیب معلوم دي کنه چې د قران کې د سورتونو په کوم ترتیب دي او د سوره فاتحین شروع کې سوره الناس پورې راتوه نو یې زما په کې ګډوډ شوم ا ترتیبونو کې ګډوډ کیږي نو به مو ته خبر شو کوم ماته ماته پته ته شي او خیر په دې خبره پو او ماته پته لري ته شوی لوړی او مکه کې څه ده اخو یې به موږ په ګورونو کې ورننوتو بهر ملکونو کې هوی ته د پتري سالت ارسوي لاړو تر دې چې اسې خبره مې کوله تر دې چې د سورتونو نومونه په ترتیب سره دا غوې ماته نه دیات دا حقیقت دی ډېر داسې قاریان به ویني چې یو پیر قرآن یاد کړی او یو څو پیر اړولی او بیا په ورننوتې په دغه کې په ګناونو کې هر څه تېر شي او لوی ګناه زمونږ د قاریانو هغه تاسو ته پته ده چې د دې قاریانو زمونږ په دې ملکونو کې چې کمی اکثر بیا په چې کله فارغ شي بس بیا دغه کمی چې کم ځای کې وه ختم وي او کم ځای کې وه دیګ پوخ شوی او کم ځای کې وه ټیوشن وي او کم ځای کې وه د تقوا د قرآن د یادولو په قرآن کې د ترقي کولو دې سره څه سوچ هیڅ سوچ نه د بازو کیسې په کې راځي دا خلک به وي ټول قاریان لکه زه تم ټول قاریان نه باز دي سشتي د بازو کیسې راځي مثال کې مدرسې کې الک ته لاس واچو جنې ته لاس واچو نو خو صحیح انسانان دي ګناه خو در چانه کی خو دا خلک تعجب په دې کې او حق دی چې تعجب وکي چې قران وته یاد دی او بیا هم دي سي په دې کې حق شته چې تعجب وکي قران وته یاد دی او بیا هم دي سي موږ ته او قران و تیاد دی بیام دیسی وجه داری چی داگه قران پا بن ندی وجه داری چی تقوی پا کی نیشتی وجه داری چی پا هر گناه بندی ورزی و دی بلازم پا تی گناه اونو که واقع کی اللہ جمع پا حال رحم کی شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله پا مجموع الفتاوی کی وی والله جعل مما یعاقب به الناس على الذنوب سلب الهدى والعلم النافع او یو سزا وی ګور یو سزا د الله د طرف نه ده چې په ګناونو باندې ورکی چې د خلکو نه هدایت راکاږي څه دې راکاږي هدایت او علم وده ده الله یو سزا ده او ځکه یو شاعر وی منعتك الذنوب عن كل علم نافع للقلوب يجلو صداها فاغتنم توبة لعلك تنجو وزجر النفس يا أخي عن هواها ګناونو د څومره علم نه بند کړی وګوره څومره د فایدمن علم نه ته دې ګناونو منع کړی چې په هغې سره د دې زړونو اصلاح کیږي خو ته د ګناونو د لاسه بند شوې فاغتنم توبة لعلک تنجو نو اوس توبه وباسه موقع ده کیدی شي نجات ته میلاو شي او د خپل نفس د ملامت کوه زورې او د خواهشاتو د تابعداري نه ځان منع کړه. ښه نو ورنه اثر څه شو په دې خبره اوږده شوه خو زه فایده منه به انشاءالله څه فایده به تاسو ته میلاوي شي دي کنه دومره اوږده کیسه وي شوه خبره ختمه شوه. دویمه خبره دا ولیکئ دویم اثر چې معاملات به درته ګران شي د ګناونو د لاسه دنیایي معاملات څه دي
نگران شي. هر زیتی چی ورزی لکه اوس یو سړی دی په مشکلاتو کې نښتې دنیاوي مشکلاتو کم زیتی چې منډه وي هغه دروازو ته بندې میلوي دروازو ته بندې میلاویږي یا هغه خبرو ته ډېره ګرانه شي ډېره ګرانه شي. نو بس د هغه دروازې بندې دي ولې زه ده ویم زه ده ویم دغه رور ته او دغه خور ته چې کوم چې دی شکایت کوي چې زه چې کوم چې ته ورشم دروازه بندوي. دا ماته بعضو خلکو په میسیجو کې او په ټیلیفون باندې دا شکایت خو ډېر زیات کوي چې اوس څه وکړو چې کوم چې ته ورځم دروازه صحیح بندوي. نو زه ورته جواب کې دی د دروازې چابي د تقوا هغه په تا کې نشتي. تا سره هغه چابي شتي چې دروازې پې کولی شي نو په خپله غلی شي او پوه شي چې او دا خبره څه ده. دا صحیح ده. د دې ګناهونو د لاسه انسان ته ډېرې مسئلې ګرانې شي او دا ژوند یې لنډ تنګ شي. دا خو واضحه ده چې د ګناه د لاسه ژوند لنډ تنګ کېږي. ها د دې په عکس باندې رب العالمین په خپله وایي ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. او سوق چې په ځان کې تقوا راولي الله بولي او لار د وتو پیدا کړي. لار د وتو څه معنا؟ یعنی د مصیبت نه د وتو لارې به ورته الله اساني کړي د سختو نه د وتو لارې به ورته الله اساني کړي. نو په خپله پوه شه چې کله د ته دا لارې بندې شوې نو ګناهونه دې پکې ډېر دي. او د دې ځینې بوله وایي رزق ورکړي چې ده په ګمان کې به م نه راځي او د رزق مسله را روانه بس خلک وایي رزق مې تنګ شوی دی برکت پکې نشتي. هغې هم دا وجه ده خو دې به ځان له مسله راځي. نو دنیاوي مسلې سړي ته جوړېده او د دروازې پرې رابندېده. د هغې یوه وجه دا ده وجه ډېرې دي. یوه دا ده چې انسان د الله په نافرمانیانو کې ډېر ورننوځي کنه نو بیا د ژوند یې ټول لنډ تنګ شي. ځکه شاعر دا خبره کړې ده څه ناشنا وایي بتقوى الاله نجا من نجا وفاز وصار الى ما رجا. وایي څوک چې کامیاب شوی دی نو کامیاب شوی هم په تقوا باندې دی او رسېدلی دی هغه څه ته ما رجا چې څه د امید کو. ومن يتق الله يجعل له كما قال من امره مخرجا. او چې بزن کې تقوا پیدا کړی ده نو هغه د قشاندې لکه څنګه چې الله ویلي دي چې الله به ورته د هرې مسلې نه د وتو لار اسانه کړي. نو د خبرو دا ګرانېده او د کارونو دا نه کېده او د ژوند دا تنګېده نو دا کی یو وجه دام دا منکی ما دا بین پاولی کی داوی چی منک تا کلم سا مسئلہ رایشی نو منک دنیاوی اسباب لٹو. کم اسباب لٹو؟ دنیاوی یعنی اسباب دی چی دا کار ما تا گران شو یعنی سو وجه دا نو دنیاوی وجه بلٹی لکو سیو سڑے دے او کار ما رو تا نمیلائی کم زی تا جزی لا رسد بند نو دے بسوی یره ولې ما سبق نه دی ویلی. ما خو پلانی یونیورسټۍ نه سبق ویلی او دا مې ساینس ویلی او دا مې کمپیوټر ویلی او دا مې پلانی ویلی او دا مې علانی ویلی. نه خو زه ښه ښایسته ځوان یم. که څوک دا وایي چې د عمر ډېر دی نو زه خو ځواني کېږم. ښه باډي زما بدن زما ښه ښایسته بدن دی. که څوک دا وایي چې بھئی بدن یې مزیدار نه دی بدن نه غټ دی یا معذوره دی ځکه موږ په کار نه او دا خبرې به شماري او په یوځي کې دې ته سوچ نه ځي چې زما د الله سره معاملات څنګه دي. لکه صرف دقه یو خبرې ته به وګورې نه نو اخر ولې ښه ځوان سړی یمه یونیورسټۍ نه مې سبق ویلی دی نمبرې مې ډېرې اخېستې دي ښه ښایسته یمه ګاډۍ راسره شتي او دا شتي او دغه شتي او دوشتي ورته وایي د هر څه د سره شتي خو ته چېرته دې ته سوچ کړی چې د الله سره څنګه ستا معاملات دي وي نو دې ته خو مې سوچ نه دی کړی. نو ورته وایي مسله مې دقه سي کې ده اکم رب چې دروازې کولاوي اکم رب چې سخت آسانی
اکم رب چی خوشحالی نی راولی اکم رب چی رناگانی راولی دا اکم رب پلاس کی چی دا خزانو دا رزق دا خزانو چابیانی دی دا اکم رب سر چی دا رحمتونو خزانی دی اگر رب تان ناراض دی اگر رب تان ناراض دی نستا بسنگ مسئلی آسانیش سنگ بتا تا دروازی کولاوش سنگ با رنا راشی بتا باندی سنگ با ارز راشی بتا باندی سنگ بتا تا چابیانی دروازی دا رزق کولاوش سنگ بتا تا پراخ رزق ملاوش سنگ بستا پا رزق کی برکت راشی سنگ بستا پا بچو کی برکت راشی اگر هر چا سر چی دا دی اچا سر چی دا هر سر دی اگر دا ناراض دی دریم وجه سوک چی گناهونه کهی او دا گناهونه دیر شی نو دا ده زره چی ده اگه زنگ شی دا گناهونه دلست زره سنگ شی زره زنگ شی دا معمولی خبره اگه نه زره چی زنگ شی نو سه شی مرشی زره چی زنگ شی نو مرشی نو قبر تا دتلون مخ کی بدنی قبر شی بدن قبر شی دسه نزره قبر تا دتلون مخ کی بدن قبر شی ده حدیث منگی اسو پیری ہوئی پدی نیجدی وروزو کی امام ترمیزی ده حدیث روڑه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان العبد اذا اخطأ خطیئا نکتت فی قلبه نکتت سودا یو بندی چکل گناو کی نو پزر کی تور داغو لگی فاذا هو نزع و استغفر و تاب سقیل قلبه کچت دے دا گنا پری دی او توبو بسی و اللہ توپشی جلی سپاشی دیسی سپاشی لکا شیشا وإن عاد كدبيا غنات وبشي زيد فيها نغتر ولا سشي ديرشي حتى تعلو قلبه ترديج لطول زلو درا بنكي وهو الران الذي ذكر الله نداغ الزندي تالي تذكر بالقران كي كريدا كلا بل ران على قلوبهم دغنون دلاس زنكي زنكي فكم شاعر وكم ران من ذنب على قلب فاجر فتاب من الذنب الذي ران وانجلى وإذا سمر خلق دنا فرمان خلق زلنا أغزن شوي دي دي قنون لاس نوجي كلا توبو استدع قنون لاس دلاس جلا زل زن شو ما لا زل باك شو أسي ومثال والا زاد دادي وقنا مثال والا منگوی چی گناہون زرد تو رئی کرنے اسی یو مثال والا زی مثالون اکو دیر دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی او دا حدیث امام مسلم روڑے لینتہین اقوام عن ودعیهم الجمعات او لیختمن اللہ علی قلوبهم ثم لیکونن من الغافلین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دگا خلق دا جمعی دا منزون چی پریدی دی دا کار کم کار دا جمعو دا پری خوده دی پری دی او کنی پری دی اللہ بے پزر مہر ہوئی او چی اللہ تا پزر مہر ہو نو بیا با دوی پا غافل و خلقو کیش دا پیسی او مثال او دیسی چی بے نور گناو نشی و نور شی و نور شی نظر بس آلش دا زر بے سوا پشی اللہ نسنگ چی ما دا ہوئی چی دا مقبری نمخ کی دا قبر تطلو نمخ کی دا بدن نی قبر جوڑ شویلی فنسيان ذكر الله موت قلوبهم وأجسامهم قبل القبور قبور وإذا لا يدول ده دجلون مرق ده ده لا يدول هيرول ده دجلون مرق ده ده لا ياد چه لچان يرشي نو پدس رجلون ملكي نو ذكوه وأجسامهم قبل القبور قبور نو بدنون ده دوی قبرونو تدتلون مخ کی قبرونو تجور شویدی نسو آثار شو دری
سلورم دا دی زلزلی راتل دغشان په زمک باندې د خلکو ننوته د زمکې چاوده طوفانونه راتله سیلابونه راتله دا ټولې ګناهونه دلاسه کیږي. دلیل پیسې دی سورة العنكبوت كاللوي فكلا أخذنا بذنبه ها التي الشيء يقومون طول من السنة لا سلام قناة الناس فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. الله يهري ومن هر یو قوم د غوډه نه فرمایي د لسره نیولې په بازو مې د کانو باران راورولې دی په بازو باندې مې عذاب د چغې په شکل کې راوستې دی بعض مې په ځمکه کې ننویستې دي ومنهم من اغرقنا بعض مې په اوبو کې غرق کړي ډوب کړي. او الله چا سره ظلم نه کوي نو الله د هغوی سره ظلم کړی بلکې هغوی د خپلو ځانونو سره ظلم کړی. اوس په دوی باندې چې دا کوم عذابونه راغلي دي د کانو باران په ځمکه کې ننوته عذاب د چیغې په شکل کې په اوبو کې ډوبېده دغه شان په تیر شوي قومونو باندې مسخ مخ مسخه کېده لکه بني اسرائیلو کې اصحاب السبت الله پکې د بعضو نه بسې جوړ کړو شادوګان او خنزیران دا ټول هر څه چې شوي دی څه دلاسه ګناهونو دلاسه. او یو حدیث کې راځي د عمران ابن حسین رضی الله عنه روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فی هذه الامه خسف ومسخ وقذف په دې امت کې هم د عذابونه راځي په ځمکه ننوته او مخ مسخه کېده او د کاڼو بارانونه دا هر څه دا په دې امت کې هم راځي د عذابونه. یو سړی په مسلمانانو کې دوی یا رسول الله متى ذاک کله به داسې کېږي یعنی د دې خو بس هوجي ولې به دا کېږي او کله به کېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وګوته کېدی اذا ظهرت القینات والمعازف چې کله قینات عام شي او معازف. قینات څه ته نه قینات ټنګ ټکور سامان هغه معازف دي او قینات څه ته وایي دا حدیث موږ ذکر کړی هم دی څو پیرې نه اذا ظهرت القینات قینات څه ته وایي نه قینات چې کله دمانې په ډېرې پیدا شي چې ګډېږي اوسم ځین ته راغ او دا خو زموږ ذهن کې و نو دا حدیث موږ څو پیرې ذکر کړی اذا ظهرت القینات چې کله دا ګډه کوونکي او دا ډمتوب وله زنانه پیدا شي والمعازف او دا ټنګ ټکور ډېر شي وشربت الخمور او کله چې شراب وسکې شي عام شي نو اوس د امت دې حال ته ګوره کړه د امت حال ته ګوره. زموږ په زمانه کې قینات او معازف داسې ښکاره شوي دي چې که څوک دا وایي چې نه دي ښکاره شوي دی به قمقه دي او یا به دماغ خراب وي. دمتوب قینات هغه زنانه چې په دې میدانونو ګډېږي او ولیعذ بالله د سړو سره د پردو سره شپې تېروي په پیسو باندې دا قینات دي که نه.
نن سبا دوی ته سوې فنکار وته وي، ته نن سبا چې دم ته کې دې دمو ځان لري جافه وکړه. د اوس پورې زموږ مشرانو بوت ډمان وي کنه به دم دی وي، هغه په خپل د دې سره عادتو، هغه دم هم د دې سره عادتو، او ته پته وي چې دم وي. اوس کې دې دم ته دم وي نو دې ځان لري جافه وکړه. حالانکه دې دم ډول مولو سره لاس کې دی، هغه باجو سره د سیتار دی او غړیږي او په مجلسونو کې او په ودونو کې او په پروګرامونو کې کاله کاندې او کې جنکۍ دی، خو ډم به وته نه وی جي، ډم به وته نه وی. بلکې دا ډمان سوی دا ډمان ولیاذ بالله عباس پکې ته وی وی الله به موږ له په دې اجر راکوي. ولې وځي چې موږ د خلکو زړونه خوشحاله وو؟ یو سړی دی په مسافرۍ کې دی، په څومره غمونو کې پروت دی، او زمونږ هغه ګډا ویني، هغه سندرې ویني، نو په زړه سره شي خوشحالي. نو په دې بالله موږ لهجر راکي، غم د هغه څه شو، غم یې کم شو. اوس دوی ته بس یو سړی د الله نافرماني په دومره زړورتیا سره کوي چې دا دعوه کوي چې په دې نافرمانۍ به ماته څه ملاویږي، ماته به اجر ملاویږي. وسته دي فلمونو والا ته دا ووایه دې سندرو والا دکه جواب دله درکوي. تاسو ولې دا کار کوي؟ وایي موږ غواړو چې د خلکو په مخ باندې څه راشي، خنداګانې راشي، خوشحالیانې راشي. دنیا کې غمونه ډېر شوي دي، موږ وایو چې دا غمونه څه شي د کم شي. نو ته جاهل دا غمونه استاد زرا زرا کړي چې دا چې سمه سړي جوړ شوي دي استاد زرا زرا دا غمونه چې راګړي د مستاجو د لاس راګړي د مصیبتونو او دې ګناوونو د لاس راګړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا عام شي هلته به عذابونه راشي، نو چې د عذابونه راځي په مستاجو د لاس راځي. او بس شکر وباسي، وایي زه په دې شکر وباسم چې الله مالا کوم مقام راکړی دی. حیران به شي اوس په دې شکر وباسم چې الله وایي مالا ډمتوب کې مقام راکړی. او بعض بیا دې ته د الله نعمت وي ولیاذ بالله، دا ډمان دې ته د الله نعمت وي. دا جو الله په موږ باندې رحم کړی دی ولیاذ بالله. الله چې بچا رحم کوي نو دا غنه ولي دغه جوړی ده، ډم ته جوړی. الله چې بچا رحم کوي نو دا غنه ګډا ولې جوړی چې ګډیږي په پروګرامونو کې. الله چې بچا رحم کوي دا غنه عالم جوړی. الله چې بچا رحم کوي دا غنه مجاهد جوړی. الله چې بچا رحم کوي دا غنه په امت کې عزتمن سړی جوړی، دیندار سړی ته جوړی. دا الله رحم دی، الله رحم وکړ نو څه دنیا څه جوړ کړو؟ ډمې ته جوړ کړو. کویت یو عالم کیسه کوله، وایي د مصر کې یو ډمه وه، د هغې نه یو انټرویو اخیسته چې دا خیر څه چللی چې ته سټیج ته وخیژي به سندرې وي، سټیج ته وخیژي نو بس بیا د خلکو پورې زړونه وي ته باچایي کوي. هغه دغه والا ورته دغه وي ده انټرویو والا، هغې ورته چې ګوره د الله په هر کار کې اخلاص وکړي. او زه په دې خپل فن کې په دې ګډا کې او په دې سندرو کې خو زړه د اخلاص چې سټیج ته وخیژم نو به چې بیا څه کولی شم هغه وکړم. اوس دې خبرو ته وګوره، یعنی یو طرف ته د الله نافرماني کول، بل طرف ته دومره زړورتیا چې یو قسمه دغه ګناه نه مذاق جوړول. نو راشه نن سبا ډمتوب ته پښتانه داسې قوم و چې زه دا نه یم چې ډمتوب پکې نه و. لکه د مشرانو کیسې چې واوري، د مشرانو کیسې چې واوري، نو هغوی دا وایي چې ښه باقاعده به خلکو ډمې راوستې او ګډولې به، چې دې پښتنو به څه پروګرامونه وو کنه، څه خوشحالیانې به وي، څه دغه نو ډمانې به یې راوستې. ښه باقاعده زه دا نه یم چې ډمتوب په دوی کې یعنی نشتی. یا پښتانه ټول د اسمان نه راکوی شوي دي او د ډمتوب سره نه لګیشتي. بلکې زه تاسو ستاسو ذهن یو بلې فایدې ته بوځم. ما د ډېرو شاعرانو شاعري لیدلې ده، د ډېرو شاعرانو شاعري لیدلې ده چې د پښتنو په دې حالاتو یې لیکلې ده، د پښتنو په دې
حالاتو خصوصا لکه زمګرونه چې کم افغانستان کې دی په غوبندې دا دماکی په غریبانو باندې دا سخت حالات دي او مصیبتونه پر راځي او الله دې دوی په حل باندې خاص رحم وکي نه د شاعران چې کله دغه ځکه لکه د پښتون خبره کوي چې پښتون سره ظلم کیږي نو دا وی وی د دغه اواز په کې نشتی د څه وی چې وی د څه ته وی د سیتار اواز او د ګونګړو شرنګ او د په دیره کې نشته دا سوبریدلی د سي شاعري دوی کوي یعنی مطلب چې په خواه پښتنو کې څه وو د رباب ټنګ د رباب ټنګ وی پښتانه لاړو غرق شو پښتانه ختم شو او د رباب هغه ټنګ مې وی ډېر ورځې وانه اورېدو او بیا د ګونګړو هغه شرنګ مې بیا وانه اورېدو دا شاعران لیکې دي وی دلیل یې په دې باندې چې یعنی دوی دا یو ښکلې خبره ګڼي چې پښتانه به پخوا په دیرو کې کېناستو څه به یې وو رباب به وو او د ګونګړو شرنګ څنګه خو چې ډمه ګړېږي خپو ته یې ګونګړې اچولي نو هغې دلاسې شرنګ راځي نو ما خو دې خبرې ته سوچ کړی دی دا اکثر شاعران چې د پښتنو په حال باندې څه لیکل کوي یا څه ویل غواړي چې یاره پښتانه مثال کې په مصیبت کې دی او په غم کې نو دا خبره په کې کوي هغه ګودر صحیح د ګودر یادې ده خو صحیح خبره ده هغه ګودر او هغه امن او امان هغه د پښتنو هغه جرګې او د پښتنو هغه بیټکونه دا خو ښکلې خبرې دي چې دا شاعر په دې پسې ارمان کوي چې یاره دا قسمه خبرې نشته خو بیا په دې پسې ارمان کوي هغه د رباب هغه ټنګ او د ګونګړو هغه شرنګ نو دا خو ډمتوب دی په دې پسې شکر ارمان کوي او شکر دی چې نشته شکر دی چې زموږ بیټکونو کې دا ټنګ نشته او دغه شرنګ نشته په ټنګ او په شرنګ دا خو د ډبانو کار دی او د دې بعضې پښتنو یو عجیبه خوی لکه دا وی دا به ووي زه پښتن یم د اصل نه او د نسل نه خپل صفت به کوي زموږ پلانې خیر له زموږ پلانې او ډم ته په انتهایي سپک نظر ګوري وجه دا دی چې ډم په خپل ځان سپک کړی ډم ولې ورته خلک په سپک نظر ګوري ځان یې سپک کړی زه دې پښتن ته دا تعجب په دې کوم لکه د ډم سره یې نه لګي فطرت برابر ده اوس ول ډیرو سره لګي زه دا خبر کوم چې فطرت برابر ده ډم سره نه لګي ورو دا سپک سره د ډم چیرې شي د لور غوړي ورکه ولا مړی کې نه ورکه ها چې ځان له واده کې ډم غوړي نه خو دا ډم چې په بیټک کې غړیږي نو به وته خوشاله وي اوس په دې فلسفه نه پوهه چې دم سره مې طبیعت نه لګي دم مې بدی شي د دم سره رشته نشتی د دم سره غم خایدي نشتی خو پروګرام کې چې ګډیږي نو بیسې ده د سې خلک مې بګری دي چې سعودي عرب ته د پاکستان نه او د افغانستان نه دمان راوختي دي ټنګ ټکور او دې لپاره زه په خپل پیژنم دي چې کسان خسیقه طریقې سره دا خبر مونږ ته رسیدلې ده چې دوی د هغه ملکونو نه ډمان دلته راولي د څه لپاره پروګرام دپاره او بیا چې کله دکه ډم چې کله واپسي کړم مړ به ډم زوی دی د ته ګوره کار ته وکړه نو تا خو په پیسو راوستو ویزې دې ولې وکړه دلته راوستو پروګرام دې پرې وکړو اوس به د ډم زوی دی نو یو خو زه په دې فلسفه د پښتنو نه یم پوه شوی چې ډم سره مې نه لګي رشته سره نه کوم غم خایدي نه کوم خو پروګرامونه لې راولم او دا د جمعې شپې پروګرام دی او دا د پلانې ولعیاذ بالله بس پکې هلکان خو پکې ګډۍ جنکۍ خو پکې ګډۍ پکې اجراګان هم ګډۍ ولعیاذ بالله نو په داسې قوم ستاسو څه خیال دی د رحمتونو باران به کېږي کوم قوم چې هلکان ګډۍ کوم قوم چې هلکان ګډۍ کم قوم چې اجراګان ګډۍ کم قوم چې جنکۍ ګډۍ او په هغوی باندې خپل مجلسونه ګرمۍ نو ستاسو څه خیال دی چې په دې قوم باندې به د رحمت باران راوري خو د قذبونه به راشي کنه پیغمبر وایي د ټنګ ټکور سامان به عام شي دومره عام شوی دی چې تپوس یې مه کوه تر دې چې د ماشومانو د لوبې نه وي د ماشومانو د لوبې چې بازار ته لاړ شي ماشومانو له لوبې نو د دې ماشومانو په کوم ګورې باجي ماجي پرتي دوی لیم جوړه کړي باجه او سیتار او دا شینه مینه ولا جوړ کړي چې دی ورسره د دې وخت نه څه شي عادت شي
په دې موبایلو کې ډېر اپلیکیشنې دي سي دي ډېر پروګرامونه دي سي دي چې په یې کې ولیاذ بالله تنگ ټکور به څنګه زده کې دا چل دته خي په څه طریقې سره به رباب وې په څه طریقې سره به باجه وې دا خبرې دې ته په دې کې خوري نو پوخا خو بله دا وي چې باجه او رباب څه چا سره به ویو خلک به خواره تلو که نه اوس خو جیب کې سره پروت دی که ته غواړې کته غواړي نو جیب کې سره جیب کې سره پروت دی ولیاذ بالله او بے بات چی داوری دیتا جاڑی سے حیران شب دی بازو تی دی انڈیا پیلم تو بنا سی اوپا دی ننگو بے دا اوخ کی روانی ایلا کسی جلی جو یہ روی آج جنی پاکی باخر اکی مڑا شوا او غالک مڑ شوی غریب چھر تا بایتا چی تا پا امام پسی شاہ تا پا منزے کی جڑی لی دی پیغمبر دیتا را ادشوی دا چھتری جڑی لی دی تلاوت تی کرے چھتی دی جڑی دی ٹپی تا بجاڑی غزل تا بجاڑی پیلم تا بجاڑی ڈرامی تا بجاڑی نو تازو سوائے چی دا دے زرج ون دے رے مر لے او دیسی مر لے چی تا پوسی ما کوا چو سڑے غزل تا جاڑی ہو ٹپو تا جاڑی ہو سندر تا جاڑی ہو پیلمون تا جاڑی ہو ڈرامو تا جاڑی چرتا ہے د صحابه کرامو سیرت ته ورېدلې پاګې دي جړلې چیرته د پیغمبر سیرت ته ورېدلې پاګې دي جړلې چیرته قران ته دي جړلې چیرته حدیث ته دي جړلې چیرته درس ته دي جړلې چیرته لره ته راځي چې ولو جړلې دي وینا نو د کوم جنبه الله رحمت راکې مونږ د کوم جنبه خوشالۍ نه راشي د کوم جنبه دروازې مونږ ته کوله او شي د خوشالۍ نو شوشو سلور که پینجه خا کم کم دی ذکر که علم نبا محروم شی و اثر داره دنیای معاملات برا تگران شی زره زنگ کیگی چی زره زنگ شی نو غافلش مختلف عذابونه برازی که ده زلزلی پا شکل کی توفان ده مسک پا شکل کی ده زمکی ده چودو پا شکل کی ده قسم عذابون برازی پا دی با دی با اتفاقو کو ده سلور آثار منگ ذکر کرو باقی با انشاءاللہ سبا ذکر کرو اللہ دی منگا ده هر قسم گناہ نلیری ساتی اللہ سبحانه وتعالی دی زمنگ معاشرہ زمنگ قوم زمنگ ملک زمنگ علاقی اللہ دی ده گناہونونا پاکی کی او اللہ دی منگ دا گناہ دا بد اثاراتنا و دا اثارنا دی اللہ منگ ساتی هذا واللہ اعلم و صل اللہ وسلم علی نبینا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین.